السلام علیکم ګرانو کتونکو، امید لرم چې روغ جوړ او د صحت په موضوع کې به وي. کتونکو، نن در سره یو نیو شریکوم د پښتو په ډرامې په باره کې. پښتو اصلاحي ډرامه ده چې نوم یې زدی. دا ډرامه کمپلیټ شوه او ایډیټنګ هر څه شروع دی. دا ډرامه به په 14 اکتوبر باندې په ان کې پروډکشن باندې ریلیز کیږي. دا ډرامه د ان کې پروډکشن طرفه نعیم خان پیش کوي. نعیم خان نن خوړې په دې ډرامه کې د هیرو کردار یې ادا کړی دی. هیرو چې ورسره ده نو هغه روما خان. نن سبا ډېره ښه اکټره ده او ډېر زیات ډیمانډ لري او ډېره ښکلې اکټره ده او ډېر ښه اکټنګ هم کوي. ملګرو، د دې فلم لیکوال چې دی افیروز زیګر صاحب دی او د دې ایډیټنګ چې کړی دی هغه اسدزاده او صاحبزاده دی چې ډېر ښه د ټاپ ایډیټران دي او د پښتو فلمونو ایډیټنګ هم کوي. ملګرو، دغه ډرامه به په 14 اکتوبر باندې په ان کې پروډکشن یوټیوب چینل باندې ریلیز کیږي. تاسو ته زموږ خواسته چې دغه چینل ځان سره سبسکرایب کړئ. دغه ډرامه ډېره انټرسټنګ ډرامه ده، زدی نوم دی او دا په دغه چینل باندې اپلوډ کیږي. نو ملګرو، که ستاسو دا ویډیو خوښه شي نو ویډیو لایک، چینل سبسکرایب کړئ. ډېره مننه، والسلام.